سلامونه او نیکې هیلې ګرانو دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامې مو پر تن وي. بیا هم زه مسلم وردګ یم. غواړم چې تاسو ته د آلماني ژبې د ګرامر د درسونو د لړۍ په ادامې سره د A2 نیوو یا هم د A2 سطحې یا لیول د ګرامر برخې دریمه ویډیو تاسو ته وړاندې کړم. د ګرامر برخې په دریمه ویډیو کې موږ تاسو درې مختلف عنوانونه چې بیا هم د لومړي درس د لومړۍ ویډیو او دوهمې ویډیو په شان باندې په دې کې بیا هم د جملې ارتباط ورکوونکي موږ تاسو وایي یا په الماني ژبه کې کونکټوغن ورته وایي. کونکټوغن یا د جملې ارتباط ورکوونکي چې موږ تاسو په دریم درس کې وایو عبارت دي د aber څخه. یو aber دی، بل oder دی او دریم هم denn دی. denn راځو موږ تاسو لومړی عنوان ته. زموږ تاسو لومړی عنوان دی د Gegensätze ausdrucken یعنی مخالفې جملې ausdrucken څرګندول، د مخالفې جملې یا هم د ضد جملې څرګندول. Hauptsatz und Informationen mit aber verbinden یعنی اصلي جمله او معلومات mit aber verbinden د aber په واسطه سره verbinden یعنی ارتباط ورکول. اصلي جملې او یا هم معلوماتو ته د aber په واسطه سره ارتباط ورکول، سره تړل. اوس راځو دلته مثال کې وایي چې څنګه سره تړل. دلته راځو بیا دي Gegensätze, Hauptsätze und Informationen mit aber verbinden دا هم دلته وویل. اوس راځو Hauptsatz دوه اصلي جملې دي. مثلا یو Hauptsatz دلته دی، یو Hauptsatz دلته دی. مثلا وایي چې eine Reise mit dem Zug dauert länger als mit dem Flugzeug. یعنی یو سفر په ټرین یا قطار کې اوږد وي یا زیات وخت نیسي نسبت mit dem Flugzeug نسبت یو تیارې ته. اوس دلته راځو sie ist bequemer یعنی په ټرین یا قطار کې چې وي سفر آرام بخشه وي، راحته وي. اوس راځو دلته د aber په واسطه سره دغه دوې جملې سره د دوه جملو ته ارتباط ورکوو. یعنی دوې جملې دي. دلته اوس د دغه سفر په باره کې معلومات ورکړي چې دا څنګه وي، bequemer راحت وي. اوس څنګه دا دوې مخالفې جملې دي که نه. دلته وایي چې eine Reise mit dem Zug dauert länger als mit dem Flugzeug یعنی یو سفر په قطار یا ټرین کې اوږد وي نسبتا تیارې ته. aber اوس یو مخالفه جمله شوه. صحیح شو. د aber په واسطه سره موږ تاسو دا جمله د بلې جملې سره څنګه کړه، ارتباط هم ورکړ. یو مخالفه جمله ده. aber sie ist bequemer خو وایي هغه څنګه وي، aber معنا خو sie ist bequemer یعنی دا سفر چې دی دلته sie ځکه استفاده شوی چې د eine Reise ده. eine Reise یعنی ښځینه سفر دپاره ښځینه ارټیکل راځي. die ارټیکل دی. die Reise دلته دی eine Reise ځکه دې په ځای باندې دلته sie استفاده شوی یعنی مطلب یې ده هغه سفر نه په ټرین کې چې دی داخله دی. aber sie ist bequemer یعنی دا سفر چې دی په ټرین کې دا څنګه وي، bequemer آرامه وي. یعنی د aber په واسطه سره موږ تاسو دلته بله جمله مخالفه جمله ورسره ارتباط هم ورکړه ورته. او ist چې دی د aber سره فکر مو وي چې د aber سره فعل په دوهم موقعیت کې استفاده کیږي. په نورو کونکټوغن کې یا د جملې ارتباط کوونکو کې په اکثرو کې فعل اخر د جملې ته تلو، خو د aber سره په دوهم پوزیسیون یا موقعیت کې استفاده کیږي یا قرار لري. راځو بل ته دوهم عنوان دی زموږ تاسو Alternativen ausdrucken یعنی بدیل یعنی مثلا موږ تاسو یا انتخابونه د انتخابونو څرګندول. مثلا یو چاته وایي چې د تا کمپیوټر خوښیږي که مثلا بایسکل دې خوښیږي، کوم شی دې په دې دوو کې خوښیږي، چاته یو انتخاب ورکوي. نو هغه موږ تاسو یعنی Alternativen یعنی بدیلونه ausdrucken د بدیلونو څرګندول د oder په واسطه سره. د oder په معنا یې ده oder یا مثلا دا شی انتخابوي که دا شی که دا شی یعنی که او یا هم یا. یعنی مثلا وایي چې
کمپیوټر که یا مثلا بایسکل. کمپیوټر که او یا هم یو بل شی، هر څه چې تاسو ته یو شاته دوه انتخابه ورکوي. راځو لومړی مثال دی. موږ تاسو لومړي مثال کې پوښتنه کوو چې gehen wir zu dir oder zu mir. یعنی gehen wir zu dir oder zu mir. یعنی موږ ځو د تا سره او که د ما سره. یعنی څو دوستان دي، هغه د یو دوست دی یا یو انډیوال دی، دا نورو دوستانو ته وایي چې یا بل دوست ته وایي چې موږ ځو د تا سره او که د ما سره. دا پوښتنه ده، یعنی دوه انتخاب یې ورته ورکړل که نه، دوه بدیلونه یې ورکړل یا انتخابونه یې ورکړل. بل هغه دی، بله جمله ده وایي چې magst du Tee oder magst du Kaffee. یعنی د تا چای خوښیږي او که کافي یعنی قهوه دې خوښیږي. ټي دلته دا موږ تاسو په انګلیسي کې ټي وایو، خو په الماني کې ته ټي وایي. دا ټي په الماني کې ټي نه تلفظ کېږي، په الماني کې ته ټي وایي. په انګلیسي کې موږ مثلا دا وایو چې کافي، په الماني کې کافي ورته ویل کېږي. اوس دلته موږ تاسو دوه انتخابه ورکړل یا دوه بدیلونه مو ورکړل چې آیا تاسو چای خوښیږي که قهوه. بل دی Tee oder Kaffee، یعنی داسې په اسانۍ یا په لنډه جمله کې موږ پوښتنه کولی شو. مثلا یو چا ته وایي چې was trinken Sie Tee oder Kaffee. یعنی څه شی غواړي څه شی وڅښي یا څه شی څښي، ټي که کافي. بل دی schwierig oder einfach. مثلا چاته یو انتخاب ورکوي چې آیا دا شی آسانه دی که einfach ساده یا سخت دی. هر څه چې وي یو څه یو مثال. مثلا دلته موږ تاسو دوه انتخاب کړي دي چې سخت که آسانه. بل دی gehorsam oder ungehorsam. یعنی آرام بخشه او که ناراحت کوونکی. بل دی zufrieden oder unzufrieden. یعنی راضي یا مثلا یو چاته وایي چې sind Sie mit der Reise zufrieden oder unzufrieden. ورته وایي چې آیا تاسو د دې سفر سره تاسو ته دا سفر رضایت بخشه و یا تاسو د دې سفر سره راضي یاست او که unzufrieden راضي نه یاست. یعنی په دې رقم سره یو چاته دوه بدیله ورکولی شو یا دوه انتخابه ورکولی شو. بل دی Grunde ausdrucken. یعنی دلته دا باید Grunde دا باید دا شي Grunde ausdrucken، یعنی د دلایلو څرګندول. Grunde دلایلو ته وایي، ausdrucken څرګندول. denn یعنی denn د ځکه چې په معنا باندې دی. damit او zu هم د چې هغه د چې په معنا باندې وو، دا د ځکه چې په معنا باندې دی. راځو په مثالونو کې واضح کوو. وایي چې مثلا wir können heute nicht Fußball spielen. یعنی موږ اوس نشو کولی چې د فوټبال بازي وکړو یا د فوټبال لوبه وکړو. اوس دلته ورته وایي چې دلیل یې څه شی دی؟ دلیل یې دا دی چې denn das Wetter ist schlecht. وایي ځکه چې denn das Wetter ist schlecht. ځکه چې هوا چې ده یا موسم چې دی هغه څنګه دی؟ خراب دی. دلته بیا هم فکر وي چې فعل په دوهم پوزیسیون یا دوهم موقعیت کې قرار لري، یعنی اخر د جملې ته نه ځي. بل دی ich wollte Lehrerin werden. یعنی زه ما غوښتل چې زه یوه استاده شم. denn mein Vater war auch Lehrer. وایي ځکه چې د ما پلار هم څه شی و؟ یو استاد و. denn او د فعل موقعیت ته مو هم باید فکر وي. بل دی Zahid macht ein Praktikum bei BMW. وایي زاهد یو پراکتیکوم کوي یا پراکتیکي یا عملي دوره سرته رسوي
چې by BMW یعنی په BMW کمپنۍ کې چې د موټرانو یو کمپنۍ ده. Denn interessiert sich für Autos وایي ځکه چې دی علاقه لري für Autos د موټرانو سره. نو په همدې خاطر د یو عملي دوره سرته رسوي په کوم ځای کې؟ په BMW یا BMW کمپنۍ کې. ښه، اوس راځو Übersicht Satzverbindung یعنی یوه کتنه څه شي ته؟ یو Übersicht یوه کتنه. Satzverbindung یعنی د جملاتو ارتباط. د جملاتو ارتباط ته تاسو باید فکر وي کله هم چې تاسو که څه په د لیکلو یو څه لیکئ په الماني ژبه کې او که څه هم په محاوره کې استفاده کوئ په خبرو اترو کې نو ډېر زیات مو فکر وي او د اڅوی په سطحه باندې دغه کونکتورن په لیکلو کې او په ویلو کې د امتحان په امتحان کې ډېر زیات اهمیت لري. د دې په واسطه سره تاسو باید یعنی په خپلو جملاتو کې که په لیکلي ډول باندې او که هم په ویلو باندې په دواړو کې تاسو باید استفاده کوئ او د فعل موقعیت ته مو باید فکر وي. راځو اوس دلته چې هغه کونکتورن او یا هم د جملې ارتباط ورکوونکي چې د هغې سره فعل په دوهم پوزیشن کې قرار لري یا په دوهم موقعیت کې قرار لري او هغه کونکتورن یا ارتباط ورکوونکي د جملاتو چې فعل آخر د جملې ته ځي هغه کوم دي؟ دې ته مو باید ډېر فکر وي. Nach diesem Wortwend verändert sich die Wortstellung nicht. یعنی nach diesen Worten یعنی د دغو کلماتو وروسته verändert sich die Wortstellung nicht یعنی د فعل موقعیت یا د هغه چې دی د کلمې موقعیت یعنی هماغه فعل مطلب دی د فعل موقعیت verändert sich nicht یعنی دا تغییر نه کوي یعنی فعل چې دی همیشه په کوم ځای کې راځي؟ په دوهم پوزیشن کې راځي. نو کله چې هم aber denn und او oder استفاده شول فعل په خپل دوهم پوزیسیون کې قرار لري. یعنی دلته لیکو چې verb steht in zweiter Position. نو یعنی کله هم چې دغه ارتباط ورکوونکي په جمله کې استفاده شول فعل په خپل دوهم پوزیشن کې یا موقعیت کې قرار لري او کله هم چې مثلا دغه nach diesen Worten verändert sich die Wortstellung یعنی کله چې دغه ارتباط ورکوونکي په جمله کې استفاده شول نو بیا څنګه کېږي د فعل موقعیت چې دی verändert sich یعنی د فعل موقعیت تغییر خوري یعنی فعل چې دی هغه آخر د جملې ته ځي. یعنی دلته لیکو چې verb steht am Ende der Satz. ښه، یعنی کله هم چې دغه ارتباط ورکوونکي استفاده شول نو بیا فعل آخر د جملې ته ځي. په دغه دوو کې مو ډېر زیات فکر وي کله هم چې تاسو مثلا لیکل کوئ په لیکلو کې او هم په ویلو کې په دواړو کې دا ډېر مهم دي چې تاسو همیشه د فعل موقعیت ته فکر وکړئ د دغو ارتباط ورکوونکو یعنی د جملاتو ارتباط ورکوونکو په استفادې سره او دا د جملاتو ارتباط ورکوونکي د ادوه سطحې یعنی د ادوه په لیول باندې ډېر مهم دي چې تاسو یې هم په خبرو او هم په لیکلو کې استفاده کړئ. نو دا هم اوس موږ تاسو دریم درس په دې هیله چې په درس باندې پوهېدلي وئ او سر مو پرې خلاص شوی وي. بیا هم د نورو درسونو دپاره او نورو درسي ویډیوګانو دپاره زموږ سره اوسئ او د همدې چینل له لارې موږ تعقیب کړئ.